الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. زمان شخص خبر ده خبر غزا كوا تير درش كده وجه نبي كريم عليه الصلاة والسلام ده جنگ قمندان علي بن أبي طالب وراكو وغلي جندل آسكي ورکڑا او دې ورته ویلې چې اول دې خلکو له دعوت ورکه لأن يهدي الله بك رجلا واحدا چې ستا په وجه باندې الله یو سړي له هدایت وکړي دا د سلو کافرانو نه بهتر دی چې دوی ووژنې. یو سلو خان چې د الله په نامه یې صدقه کړي. علي شب چې کله لاړو نو په خیبر کې یو اته قلاګانې وې. اولنۍ قلا له ورغې حسن ناعمه شپاغی کی اولی قمندان و مرحب پنامه باندی علی شب دعوت ورگی شی ایمان روڑا آمین اغور تولی ایمان ایمان سکی میدان دی جنگ لراشی شی بلی میدان سر معلوم کو زمان مقابله بسو کی نو عامر از لانهو روتی و او اغی شیرونی بیلی و لقد علمت خیبر انی مرحبا خیبر علاقه پویږي چې زه مرحب یم مسلح اسلحې والا یم په جګړه کې زه خصوصي تجربه لرم دشمن سره جلان دی اوسم نو ګډوډوم تیوزم عامر صاحب ورته ویلې زه مخه انسان یم چې نوم عامر دی چې کله میدان د جنگ ور داخل شم دا کړې دی خلکو له ماتوم چې څومره قوي خاتون ولې نه کله چې میدان کې لاندې وته نه یو بل باندې گزارو کې دي چونکې د توره وړه وه چې به دشمني گزار کو نو ایست د توره بده باندې راوګرځېد دا شهید شو زخمی شو به شهید مجاهدینو ویل چې دغه خپل ځان په خپل وژلو رسول الله ډېر توصیف وکي وی ویل چې په عربو کې د کارنامه شانه دا کړي لکه عامر شو کړه بیا ورته علي شه میدان لوه او دې ورته ویل چې انا الذي تمتن امي حیدرا کلیس غابتین کرے هل منزلې ویزم اقه سړی ما چې حیدری نوم لرم او د دش زمرې ما ډیر بد او ران شکل لرم او هر سړی له پوره پیمانه ورکوم چې گزارې پوګن اول گزار سره دشمن اول او ایسه غي مردار کی دا غره تر زو یاسر وروته هغه دا خبر وکړل دی خو زبیر سره له هو وروته د رسول الله له تر ورځي سفیه ورته ویلو چې دا منور شي خدای الله نبی معجزتن ویل چې میدان بدا ګټي او دشمن بلندکیږي زبیر شب هغه قطر کې وی وجلو مجاهدین باندې فخر راغی تقریبا دوی میاشتې دی غزا اخیستلی دي رسول الله دعا وکړه چې الله زما دې ملګرو له غنیمتونه ورکا فتح ورکا او داسې قلاګانې ورکه چې په هغې کې واز دي سعد بن معاذ قلعه را لاندې کړه چې په دې کې ډېر ابادانې وي او ډېره مالداري قلعه د زبیر ډېر اګیر کړه د غره په سر باندې وګر چاپېره تي چینی کاریزونه و یو یهودی رسول الله علیه و آله شهید الله نبی کدا خلق ته و مش محاصره کی زره اوج نه و دلته بت اس ایثار شو د ملګری بری تنگ شي و په پیبند کا چې و په پیبند کړي هغه را بار شو ته چې د بل خاله د عین اور سبب قلعه د اوبی چې پاږي کې ابو د جان رو و تو دوه کسانه به دشمنانو کې و جل قوی فهلوانانا او قلعه نزاره چې په دې کې سخت جګړه وشوه تر دې پورې چې مجاهدینو ماتې دشمن لور کړه رسول الله تقریر دې ملګرو له وکړي یوه دا خبره وکړه چې دا پردې زنانه دا اشاره مناسب نه دي چې خپل ابو باندې پردې پسل خړوب کی دویم چې دا غیر رسول استبراد رحم نه شوی منا مرش په نه راغله او دریم اسونه باندې استعمالوي وکړان چې اسنه زړه کې به برته تقسیم کې بیت المال لا او ګوردام یا ساتي چې هیڅ یو شی هیڅ څوک حق نه لري چې هغه استعمال کی صحابی رغه ویل یا رسول الله ما خو دوه تسمی اخستلی دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل د اخرت تسمو د ور تسمو اوس انتظار کوا دین ورسته د دشمنان په دې بل طرف باندې واوخت چې په غزه کې درې لوی قصرونه او قصر د قموس او قصر الوتیحه او سلالم په دې قصر قموس کې هغه انسانانو کم چې د خیبر د مدینه منورین راغلي و د حوی ابن اخطب خاندان سخت جګړه په دې کې وشوه اخر دغه مشر کې نه ابن ربی ویلې یا رسول الله مې ته دوړ جوړ کړ رسول الله وی سیدا دلیل په دې باندې چې دا جنگ پیغمبر مجبورتن کو
دلله نبی ورته سو خبر وکړي او دا چې تاسو بزئی دویم څو زنانه ماشومان وغیرہ دا معاف دریم دیو وخت بار په اندازه باندې تاسو سره د سامان اجازه ست شوی سي خزانی به ار سره وړي دو چونکی دا سره زر دفن کړي او رسول الله ورته سره سره وړي ونشتا وي د ابن اختبه خزانه وی ټول په دې جنگ کې ولګي دا جنگ خاصانه کار نه دا خو ټوکی نه دی جګړه ده رسول الله ورته ویل مال زه ته وخت کمو یو يهودي د الله نبی له ویل شي رسول الله په دې چې به دا سر ما زګر ګرځي دوه هغه چې وس پړلو په هغه کې نیمای سره زر وو وی نور انکار وکړي زما سره نشته زبیر رضی الله عنه چې شل سزا ورکا دی غنه ورسه محمد بن مسلمه له ویل شي دا او جن ذکر هغه ورور محمود ابن مسلمه دی وجلو په اوله جګړه کې دغه نور څه به نبی کریم علیه الصلاه والسلام له زنانه ډوډۍ ورکړه زینب بنت الحارث د سلام ابن مشکم زنانه و چې د يهودي عالمو په دې کې زهر شولې و د الله نبی شکل هغه وخاړه نو د زهر ورته ویل دی هغه ورته ویل چې رسول الله په من کې زهر دی دغه معجزه و د الله نبی زنانه طرف له شدا ولی و ما ویل کته به شي مړ بشو که نبی الله تعالی اطلاع درکې به ډیر کجوري بده کې پاتې شو نبی کریم علیه الصلاه والسلام له يهود ویل شي تاسو ساتل نه شي موږ له پرې دی بنصف هغه سید زموږ د ملګری په جګړه کې بوخ دی عبد الله بن رواحه له ویل چې دا تخمینا حساب وا او به رسول الله په وخت کې موسید له ابو بکر په وخت کې عمر بن خطاب ورته جزین اوره ځکه د عمر شه په وخت کې دوی ورانه شروع کی عبد الله بن عمر دمر سخ ولا وجد لا سنب کې بالکل به ماته کړي وي صحابه به وجل عمر شه په تور کې جزین يهود ورته ویل پیغمبر من کری کو ته من غشړی ته خپل پیغمبر نه خلاف کې ولی تعالی پیغمبر نو ویل چې ته به بو خمانه سورې وزیبا تقریبا شپږ در سو ایسی غنیمتونه و اتل سو ایسی رسول الله بیت المال پری کو او پدې کې 200 شاسواران چې 200 ایدول دوی له ورکو دا 200 ملګرو باندې تقسیم کړه دین ورستا چې کله علی بن ابي طالب راغی په دې میدان کې جګړه دپن کړه ککه جنډه ککه کړه یو يهودي ورته راغی ځکه د جن قومندان علی شهبو ورته چې مسموک نوم دې سره هغه ورته انا علی یو زما نوم شری علی بن ابي طالب دی نو دوه خبره ورته وکړلې یوه دا ورته ویل لقد علوتم وما انزل على موسى ویتا سبنن میدان وړي او زموږ دي قسمي په هغه کتاب باندې چې کوم په موسی نازل شوی تورات دا څنګه په دې تورات کې ورته دا خبره لیکلې و په دې انجیل کې چې يهود بہت بکر دي ذبح کیږي یو په مدینه کې او بل په خیبر کې نبی کریم علیه الصلاه والسلام په مدینه کې په دې باندې امر کې باندې قریزه باندې تقریبا په صلحو کسانه به حلال کړه دویم په دې ځای کې وکړل شي باندې غفانو د خاندان دوی راوتلو او دغه مشرو عینه ابن حسن نو حارث ابن عوف ورته ویلي وی ګوره دا جګړه مکه وا چې دا راشه په دې جګړه کې رسول الله میدان وړي او تاسو ټول ګوره ماته خورای وی دا تاسو وای دا د انسان چې کله به تقریر وکي اده پتا اید کې بل زره فوجانو اصله او نجیر شو چته نه ولي او شوم میدان د جنگ لره غلي او نن جګړه کوو رسول الله ویله هو الاحمق المطاع هغه قمقل دې خلک خبره مني وابن ابن حسن ولي حارس لا شو وجه سلا وي والله قسم بالله ما د سلام ابن مشکم نه خبر اوریدل دا مشکم نه چې يهود به بدی چې ماته خوري د وی ویل چې سلام ابن مشکم دا خبر تعالی کی دا په خپل جګړه کې اختر دی یو قوم له وشه موږ به ماته خور بول قران خط کې پروت دی وی ویل بس دغه خبر کړه دا زد دی زد دلیل به دی باندې چې يهودین سخ زد دی او سوچ لري چې انا شت نه اوري هغه به دغه ماته خوري دا به په جګړه کې زخمی شو دغه نور څه به دا مردار شو او دویم د علی په دینم کې اوچتواله ده نیک پاله ونی ولو او نیک پاله ده من کلمه صالحه يسمعها الرجل الصالح یا کلمه الحسنه يسمعها الرجل الصالح نیکه کلمه چې انسان واوري اما خو چې دې به ماته وخړه دویمه په هغه کې دا وشو یو باندې شي په محمد رسول الله باندې ایمان راوړ او ویل لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه طیبه ویلی وی ویلی شه اید الله نبی ما خو بتا باندې ایمان راوړو خو په خدا را شهید مکی دو مشرکانو غړي بزیز ما سره دي ما بر سره ولی کدا چرته ارت زور ولم زما په ایمان باندې دو خبر شونه ما وجنی او کني وراړو نو په دې وخت کې دا خیانت راځي پر امانت دي سره وسکیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ویلی
وی گڑے خوشی کا چکلے گڑے خوشی کڑے دمکی پر طرف منی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاور راواخ سعودی مخیل دس ور وشن لا دا گڑے دشت روانے وی وشی کما کلا و د کم جن درا وست امق سر ور داخل شو تا پدا گمان کو چور سب ششمن کیا ور روان دے در پیغمبر علیہ السلام معجزہ وا دیم تے دا خبر معلوم شو چے غیر مسلم مال اخسل دا حرام الا بالجهاد مگر بجہاد یہ کڑے چن تے مال اخلا غب جیش ایدی وجن شکم خلدا ہوئی نہ غلا کئی اگر کہ بدی ملکی او کہ ببل ملکی دا ناروا دا زکہ منگل اسلام دا تربیت را کڑے چے دشمن دا مال تاسو حلال دے اغا پ جہاد پ جگڑا غلا ملا اسلام منگل شرط نہ کئی غلا دا اچ نہ جائز نہ چے سڑے وچ دا ناروا دا مغیر رضی اللہ عنہ تا قشن غما روڑے دا بری مالک نے چے دیر لس کسان وجیلو مخ کی سیرت درس دا ویلے شیو رسول اللہ ور دا ویلے وستا ایمان قبول خدا مال زنا قبل امبر تے دا ور کا اور ابن مسعود چا خبر به وکړه دی خپل رارلا من په هیڅ یو طریقه باندې اسلام له دا خبره نه کیږي چې تاسو دشمن سره خیانت وکړي سوا د جنگ الحرب خدعه او کې سړی وګړي چې زره کافر د مال واخلم د غیر پر کټ طریقه موږ له جهاد خو دلته چې هغه غنیمت ته دا په ټول مالونه کې بهترین مال لې درې مپې ښا یو بل باندې چې په دې وخت کې ایمان راوړو کریمه شهادت ویلې چې لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام په دې غنیمت کې دره برخه وټا کله چې دا برخه سرواله د ویل یا رسول الله ما په دینه باندې ایمان نه دره وړه چې پر خپل ایمان باندې دخل کو نه غنیمتونه وغيرها اصول کوم بلکې ما د الله تعالی سره پر ایمان را وړې دي کې اشاره و دیلا چې زموږ اساس سره محمد رسول الله مجاهدین دی غو ټول نظر په جنت او اخرت زموږ د الله پر رسول باندې چې الله څنګه راځي شي جنت منگل سنگ ملوش ودا مولنا مولنا سنا اخلم ما ذا الله در سره پر ایمان راوړ او دخل لنا فدق ایمان باندې جنت غواړم نن ان شاء الله دې درس کې مرشی د جنت د اصول لپاره ایمان شرط ته مانځه کې عاجزی شرط ته د فرش حفاظت شرط ته او د قشانه به زم مجلس نه کې نسل د واده پابندی د امانت لحاظه د مانځه حفاظت خلق له خیر ورکول شکل دیش جوړول چې سړی سړی تعالی وګوري سړی له الله راځي د قران او سنت قانون لاندې ژوند مسلمانانو باندې بدنامه نه لګول او د قشن مسلمانانو ما بین کې جدایی نه راوستل د مصیبت په وخت کې صبر د نعمت په وخت کې شکریا د مسلمانانو په ژوند کې استامینا د ګاونډي حقوق چې سړی بچي یو دروغ نه وای پاک دامن انسان د اهل عیال لپاره د حلال رزق کوشش په معاملې کې نرمي کول امر بالمعروف و نهی عن المنکر او دغه شان یو پرېوته انسان اگر او چتهول یو بیکار انسان له کار پیدا کول او د خپل شر د خلکونه بندول دعا او مجاهده څلورم په کې دا وشو یو بل سړي ایمان راوړ د حجاج په نامه وی ویل اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله قوي کوم بدی خبر باندې چې نشته حقدار د بندګۍ شوا د رب العالمین او په دې خبره باندې کوي کوم چې محمد د الله بندر عليه الصلاه والسلام او د قشند الله استاد دې په مکه مکرمه کې په واځ خلکو باندې قرضونه و نبی کریم علیه السلام له ویل شي رسول الله ما دلته ایمان راوړو اوس که پات کې کوم انت به قرضونه دی او که انت ورزم اخلص ما سره جګړه کوي ما وجني کزه شرطه مکه نه ور داخل شم څه کمې زیته به خبره کوي کوم څه ممانعت خو نه بني رشته دروغه رسول الله ورته چې باندې کې اس خبره پتا باندې نشه ځکه الحرب خدعه جنگ چې دې دا دوکه ده په خبره یو رقم ته د بشر د حال نه ذکر کا وکړه چې اوجاج راغی مکیلا او په دې مقام کې د مکی مشرکانو ته پښتنه وکړه چې خیبر کې د محمد او د يهودو په مابین کې جګړه او څه صورت حال و ټول عرب او قریش د لړاجه مشور ورته وی ویلې چې ناشنا کاروش وې څنګه وې د رسول الله چې څومره قوا وي هغه ټول ماتي و خړه او محمد صلی الله علیه وسلم یهود دشگیر کې وای نه وای وکیږي بس یهود دا خبر او چې دا مونږ په خبر کې نه ادامه مونږ دا مکیله وړو او د مکی د دې عام حضر په وړاندې باندې اسم مونږ دا ادامه وو وجنی وې دا خبره چې کله وکړه نو په دې مکی مو شکانو باندې د خوشحالي را لاله چې د خوشحالي د وجنی چې ټوپونه وال پر میدان عباس صاحب خپش مسلمانان کله خپشي زکه دوه کیسه مره پورونه خلې پیش کې څوک زده نه خيږي دوس انسان هغه خپش او دشمن شي هغه خوشاله شي د دې وجه نه دین د اسلام موږ دا خبره کوي اے د ایمان والو شکل فاسق انسان تاسو له خبر راوړو فتبینو تحقیق وکي تحقیق وکړ دې عباس ابن خپش د رسول الله کاکا زکه د مخه اسلام سره مینه محبت او ایمان راوړو خو لیکن مرشد به خاره کې بدر کی
د شپې د حجاج د کول راغ دروازه ټک ټک کړه او دا خبره ورته وکړه چې آشنا څه صورت حال ده ته ډېر خراب را پور مونږ له پیش چې د محمد قوا او ماته خوړل او دا قیدیر سبا دلته ادامه کیه بل ورځ هغه ورته ویلې وی ما ایمان راوړې ایمان او رسول الله مې ویلو چې په دې خلکو باندې مې قرض دروغ مروغ ویلې شم کنه شم ویلې شو وی وایا په خیبر کې کارګزاري طالب بیان کم څومره یوه چې هغه ټول ماته وخوړې د اتقلاګانې دا ټول دني ویلې بلې سرونه او حتی د دې بادشاہ اغلور د حوی ابن اخطب صفیا د کینانه ابن ربی اغا زنانا اغا محمد صلی الله علیه وسلم په نکاح کړه خو ما ورته ویل چې دروغ وایم دونه به عمل رو باسم ویم دې خبره ده به او خو عباس ویل ته به دا راپور د خلکو له پیش کې درې ورځې روستا د څنګه چې موږ په شابه نه ګډ وډ نه کی وی چې کله سبا شون حجاج راغی د ټولو خلکو له ویلې چې لکه په تاسو باندې اسما مال دې پیسې دې اغه مال را وصول کړي تر څو پوری په مدینه منو په خیبر کې د محمد صلی الله علیه وسلم په دې مال باندې يهود یو قسم ته لیلام لګولې چې هغه ځان ارزان ارزان عالم زر زر ارزه پیسې ورکړي قرض ورکناس کې لاړو سړی ووت شکل درې مورشوا نو عباس رضی الله عنه ډېر مزیدار کپڑا او جامه واغوسته او امسې ځان سره واغوسته او خوشبو یې نه لګولې او په مطب کې طواف کې د مکی مشرکان ورته عباس څه خیر لې چې دې ګرم مصیبت کې ځان ډېر ډول جوړ کړي سبانه بل سبانه وراره د ترجه او غي دامي کې محمد عليه السلام قواوی دغه ټول وجلې شي وي دي او ته د خوشاني نه کې سره جامع غوندي وم سره سره د خوشبین دي لګولې توافونه کوي وي وکی دی خبره بل رقم تر وي څنګه وي په خیبر کې د محمد قواو میدان وړې دي او حتی د غوي د مشر هغه کده چې د هغه ما وراره په نکاح کړی ده یو دم پرې دشمنانو باندې خو بتل شي چې اول یو لکم را فور دشمن تر لاسه کی او به خبره بالعکس نه دا بسړي باندې ډېر بد اثر لري ويم دسره وي او ودا خبره تعالی چا وکړه وي مال حجاج وکړه ودا الله دشمن زمونږ دشمن ته کومه غلط را پور راکی خو هغه چون کې لاړو بنځم مثلا په دې کې دا وشو نبی کریم علیه الصلوات والسلام غنیمتونه تقسیم اول چې په دې کې تقریبا او تقریبا شپږ درس وي شي خو تقسیم شوي اتل لیسو وي شي بیت المال لې حساب کړي او 200 شاسواران وبکي تقریبا او تقریبا چې په دې کې نیمای دوله ورکړه پاتې شو د نیمای د په نور مجاهدونو باندې تقسیم کړي زر په کې صرف توري نیول شوی وي زر او سلور سو په کې نه زی 500 په کې دا لیندی وی دی وشتلو والا او په دې کې ډېر ټینګونه توپونه نیول شوی و سلوی زر کجوري په کې نیول شوی وي هغه وخت کجوري د شوله کبسې او ګاړې په دې وخت کې شي دا نبی کریم علیه الصلوات والسلام باندې ملګرو باندې تقسیم ولا او کجوري ډېر قیمتي شی دی ځکه امیشه دا اور وخت دی دا میوه غیره موجوده وي شپګم په خبره کې دا وشو چې نبی کریم علیه الصلوات والسلام له کمی زنانه زهر ورکړی و زینب بنت الحارث چې هغه د سلام ابن مشکمه خزه و د يهودي یو غټ عالم و نبی کریم علیه الصلوات والسلام چې کله دا زهر او پاړه نبی با دغه نه پته باندې به اثر مکو ار کال او زمونږ نبی چې هغه شهید شوی له حکمن په میدان د جنگ کې موږ دا شهید نشو دغه ډېری وجې دي یو وجې دا چې د يهودو سره قرباني خنیش دویم د خلکو په ځل کې دا وهم پیدا نشي چې محمد صلی الله علیه وسلم ژوند دی وی کې دي چې په اسلام کې بنورم ډیر احکامات راغلي وي خو چون کې دا لاړو ځکه دین د اسلام ناقص پاتې شو او دریم ناشنا وجه دار ادم مسلمانانو ژوند په ټک د خفګان نه بیل شي وي محمد صلی الله علیه وسلم چې کله په ډګر کې شهید شي هیڅ څوک وفات نشي د خلکو ژوند په پړک بیل شي دومره مینه وسره د خلکو دا دا خدای رسول الله مینه ده چې د يهودو نصاری ګډ وډ کړه دا هغه اولاد او دا هغه پوجینو وی چې کله دا مسله وکړه نو په دې کې یو صحابي او بشر په نامه هغه شهید شي د ری زهره د وجی نبی کریم علیه الصلوات والسلام تاسو نن راغوتو چې ولی ویما ورته ویما ویلې کته چرتا بادشاہ وی ته به ختم شي خو کته چرتا نبی الله تعالی وحی درکې ویما خو معاف کړي رحیق المختوم ذالک لی خو چون کې په دې مقام کې دا به شرس موږ ملګری سره زهره د وجی شهید شو ایسی هغه سره به هو شلا و ما پکې به دا وشوا دحیه الکلبی د نبی کریم علیه الصلوات والسلام وزیر خارجه و ده دا راغې دا به بار د خاتون لګلو لګلو ډېر کیسه صحابي و روم لم دال غلو هرق الباچالا جبريل عليه الصلاه والسلام بشكل راتلو امشي ده بشكل وي ويلي يا رسول الله مالو خزه بكار ده وينزا پدې خبر کې خوري وينزا تاسو نه ويل دي او بګه مال راکا جناب ربي كريم عليه الصلاه والسلام ورته ويلي يا دحيا ولشا او پدې زنانو کې وګرځي چې کوم زنانه ده خو خاصوا دا د نر بشم شکل پیرا ګټ شو راغي ګرځیدو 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 په سفیر صلی الله عليه وسلم غوته کې یو دقه ما بكار ده دا دحيا ابن اخطب لو او دا قشن د کینانه ابن ربی خزر صحابه کرام چې کله خبر شو چې ده تل کربی خو هغه کله ځان لا واخسته دغه ټول صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله ویه به دا خزر ته خپل اخلي
او یا بده شي چې دا ازادي کی دل نشه پاتې کیږي. وجه دا ده نبی کریم علیه السلام له قناعت ورکی وې دا بادشاہ لور د حیی ابن اخطب او دغه شان د بل بادشاہ په نکاح کې نشه کنه ابن ربیعه نن کې دې شړي سره دا په نکاح کې پاتې شونه دا ژوند تیرول بدیره ګران شي ځکه دا اوچت منصب زنان دا رسول الله چې په دې خبره باندې پوښو بالکل صحیح ده. د حیی له ویلې وې ځوان چرته بل زنان باندې ګوته کړه دا پرې ده نبی کریم علیه السلام ایسته به دا په نکاح کړه او طریقې دا وا رسول الله ته متاثر زکه شو چې کله د اسلام دعوت ورکړه د ټک ایمان راوړو چون شرې په کې ونه کړه وی ویل لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نبی کریم علیه السلام باندې ډېر کې وسره دومره مینه پیدا شو چې الله تعالی سره پاره آزاد کړو دغه نور څه ایسته به دا په نکاح باندې واخسته دي د ایمان ولې سره راوړو اې دې ډېر وجه علماء ذکر کړی دي. یو وجه دا چې کله رسول الله مدینه منوره راغی نو په دې مقام کې د هغه اوازه خوره شو چې د مکې نه یو سړی راغلی او هغه د نبوت دعوه کړې نوم یې محمد ابن عبدالله دی. سفیر ځل انها فرمای وی حیی ابن اخطب چې زما پلار دی او کاکا مې دی ترې ما سره ډېر مینه کوله دی پلار مې چې کله به بار لتلو هم زما سره به مینه کوله او چې دغه ځنه براتلو هم دی پلار به ما سره مینه کوله. یو ورځ به سار وختي اوه ته رسول الله د تحقیق لپاره ما خام نه وخت رااله سفیر ځل انها فرمای وی زورت مخله ورلم اقا مینه پلار ما سره د شو نه کړه ستړیو وړړې شو والا وېزما دې تر ورته ویلې ایا دا ما قصړې دې تورات کې شهیدی کې شدا محمد دې د آخر زمانه نبی په دې پلار مرده سره خو دا وشاو دا ما قصړې دې وې دې تر مرده ویلې شکیږي بس ایمان پر اوړ کني راوړو وې والله عداوته ما شئتو تر څو پورې چې شو باندې هم سيدي محمد سره دښمنی کوو. وېزما په دې سره کې دا خبر را دننه شو چې قسم په الله دا محمد الله حق نبی دی ادی وجن و داس ما په دې ځړکره نه وتی وا چې کله مې تولې دې وښه در باندې ایمان راوړو دلیل له بدی باندې چې خلک په ضد کې ودرېږي سړی به اسره حق نه محروم شي د حق د پرې قدرت د پاره سروي خو علماء ذکر کړی دی. یو زده کله کله دا ناکار مشران دم نشي د پاره غم شي وکي ایمان دراوړو ګور د سره کوم وښنم دی ناکار مولا د عوامو په دې ځړکې باندې رکه انابت قران او سنت لبل به کوي خو دغه مولا سړي رجګنټ پرې دماغ کې ورته دا خرابې بشکاری ورته نه کوي چې ګور ته خبره ونه مانی دا حدیث موږ د مستک نه خلاف دی دا آیات سره موږ ټکر دی دا د څه خبره ده دا خبره ده دا منسوخ دی دا پلان اکثره خلک چې دوی د حق نه الله محروم کړي دی غي وجه دا ده چې پاس پینا کار علما دي او دا قشن کار مشرانه او دا هو ابن اخته به ایسه په منی قریزو کې وجه دی شو مټي په اړه ولوي او دا خپل کمیس مشته ولې او شاو نه پښتنه وکړه کمیس نشنا ولې شته ولې وی زه خو په یګم چې وس مړکیګم خو چې مسلمانانه زما کمیس ته پیدا وایلی يهود دومره سدين دې مې ویل یا رسول الله ستاسو مقابله مډیره قوی دښمنی کړې دا هیڅ ارما مې پاتې نه دی خو په کدار شي تقدیر کې مال الله شهادت نکله او شهید کیګم دا اوس په ځان شهید غړي يهود خپل ځان په حق باندې غړي چې موږ په حق باندې یو دوی مو وجه ودا دا فرمای سفیر ځلان هایو خو مې ولیدو خپل خاون کینانه مې ربیله مې ویلې وې چې د دې مکینه اوس په مې اوس تورې راوخت او راغه بالکل زما په دې غیر پرې وته وی چې کله مې دا خبره دی خاون لا وکړه چې شړق زمانه ویسو په مخ باندې واله وی تل کښې دې شړې په تایید کې ودرېږي دی محمد عليه السلام اسه کې دې په مخ باندې داغ وو پیغمبر علیه السلام ورته دا داغ ولې دی د صورت حال دی رسول الله ورته ویلې هغه ستوري اوس په کومه اندازه یې نو اې دې وجنه چې دا دوه خبرې دي په دې ځړ کې نه نه وتی وي چې کله رسول الله ورته دعوت د ایمان ورکې نو ویلې لا اله الا الله محمد رسول الله نشتري حق دار د بندگی شوا رب العالمين او محمد الله استاذ علی علیه الصلاه والسلام دا به ډیره کمالی زنانه ده چې کله ایمان راوړ رب العالمين د محمد رسول الله په نکاح کې راو وسو د امت مسلمه مور د زموږ شاو شمور د قیامت پورې چې څومره مؤمنان راځي د ټول مور جنتی جنتی باندې محمد صلی الله علیه وسلم په نکاح کې او ډیر دیندار زنانه ډیر وکیر زنانه اې دی یوسف زایل هغه ځان سره یاد ساتي وکړه چې دا پوک باندې سورې ده نشو جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته زولی والا چې دا پوک باندې سوره کې ملګر لوي چې ګرځي په صدر تاو کې څوک ونی ګوري کین عام وینځ چې هغه عادي ژوند کوي رسول الله ورته خپل ګونډه ماتا کړه ګونډه به ورته ولې په دې باندې خپل کې چې پورته رجی کم وې دی ویلې یا رسول الله زه خدای خپل خپل صبر ورو باندې نه کړم اکراما لکا استاد اکرام د وژنه وې دی به خپل زنګون ایسه په دې باندې شرامات کې او دغه نه بوچت پورته به سره وخاتله دومره اکرام پیم نه کې خدای رسول الله پر زنګون باندې د یهود نصارا ډیر بدبختی سنان دي چې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په دښمنۍ کې واقع دي
کله پس یو غلط تحریک او کله بلا او کله بلا. یو ورځ په سفر باندې روان و نه په دې وخت کې زینب رضی الله عنها سره دوه اوښان و. سفید اوښ دا کمزوری و. زینب رضی الله عنها له ویلې وی اوښ دې سفیه له ورکه. هغه غصه شوله وی دې یهودانې له ورکم ځکه دا خو خبر کې نیول شو. پیغمبر علیه السلام دومره خفه شو چې درې میاشتې زینب رضی الله عنها سره ورانه کړه خبرې ورسره ونه کړې. اسلام موږ دا خبره کوي چې د مؤمن سړي دا سره تر درې ورځو پورې به دښمني کوي. ولې ښځه هغه بد اخلاقه سخته خبرې تي واورېدل که د هغې پورې هغې سره ته درې میاشتې ورانه کړي هېڅ ممانعت په دې کې نشته. اسلام دا اجازه ورکړې ده درې میاشتې وروسته ورسره به دا میلاو شو. او ورته ویل چې ستا سره زما راورانه په همدې به خبره باندې راغله. تا ولې دې له دا خبره وکړه چې ته یهودانه یو ده. بیا هغې په خپله خبره باندې عصب کې مانتیا حاصله کړه. د نورو زنانو به دا فضابوله وي ته یهودی یې ځکه د بونو په دې مابین کې خامخا یو قرآنوالی او دا طبیعي خبره ده. عرب دې له ذره وایي ذره دمنه لانها تضرها تضر صاحبها. دا د خپلې بلې بنې له ضرر ورکوي. د نبي کریم علیه الصلاة والسلام دا بنې دوه ګروپ و. یو د عائشه بې ګروپ و او بل د ام سلمې. نو دوی به ورته ویلې وي ته خو یهودی ته خو یهودنه یې ستا پلار یهودي و حیی بن اخطبه ته موږ په خیبر کې نیولې ایسته دې به ژړل. نبي کریم علیه الصلاة والسلام به چې راغې ورته صفیه ولې ژړلې ما څه تفکی دا ژړا دې پسې ده. وې دا نورې زنانه مره دا خبره کې چې ته یهودی رسول الله ورته ویلې وي ته غوږ کېده. دوی سره داسې مناقشه کوه چې ورته زه د یو خاون بیبي د یو پیغمبر بیبي یم چې هغه محمد دی علیه السلام او د بل خاون وایي د بل پیغمبر نوسی یم هارون او د بل خاون وریره یم موسی. ورته زما ګوره په خاندان کې درې انبیا راغلي دي. محمد مې خاون دی علیه السلام موسی مې کاکا دی علیه السلام او هارون مې پلار دی علیه السلام. ورته تاسو مال دشي خاندان پیش کړئ په دې خپل خاندان کې دشي خلک پیش کړئ چې درې انبیا تاسو په نسل ودا خبره به چې د نورو بیبیانو لوکره نوکلي باو خاموش پاتې شو. ډېره هوښیاره زنانه ډېره اوچته اتمه پیښه پکې دا وشوه. جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام بلال رضی الله عنه له ویلې ودا ټولې زنانه چې دلته موږ نیولې دي دا یو قلا او خیمې لویسه دې میدان د جنګ نه لرې کا. بلال صاحب مخکې ونو بلال رضی الله عنه د شکار وکړې چې دا زنانه په دې لاره باندې ور برابر کړي چې په کوم ځای کې د مسلمانانو او د یهودو په مابین کې جګړه شوې وه. بس د بلال صاحب خپل اجتهادونه دا مخکې شو زنانه ورپسې وې په عقص یې باندې ور روانې کړې چې دا یهودیان ټول پراته وو دا مردار دې ځای کې وژلې شوي وه. دې زنانه وو چې کله دا خپل خاوندان ولیدل او چا دا خپل بچي ولیدل او چا دا خپل لونه ولیدل یو دمې چغې جوړې کړې. دا داسې حالات دي چې دشمن ته دستګیر کړی وي او ستا کشتران او مشران او قمندانان داسې روپانې درته وژلي او په همدې ډګر دې بوځي چې دې زنانه وو چغې جوړې کړې. نبي کریم علیه الصلاة والسلام ملګرو نه پوښتنه وکړه څه شلو شو. په بلال اشرفو دا ښځې په هماغه ډګر وروستې. بلال روغ وته سب غصه شو ورته زړه کې بالکل رحم نشته. تا نه چا ویل چې په دې طرف باندې زنانه ته روانې کا. دلته دوی مړي پراته وو دا کمزوري مخلوق په دې باندې روان کې په بل طرف باندې به دوی ولې وې. دلیل دې په دې باندې چې محمد صلی الله علیه وسلم ډېر مشفق انسان. وما ارسلناک من تنی لګلې مگر رحمت د پاره د ټول مخلوقات. د ځمکې په سر باندې بهترین انسان په اعتبار د اخلاقو صابر انسان مشفق انسان زړخوږ انسان هغه جناب محمد صلی الله علیه وسلم دی. یو بل غزا کې دا ویلی و نبی کریم علیه الصلاة والسلام په یو ځای باندې خپل مجاهدین ورته مبکړه ورته وی ویلې چې څومره کسان به کې ونیول ټول وښنه دي کې پیخه دا وشو چې سړی و د بل قوم نه راغلی او هغه دلته زنانه و د هغې سره مینه وه. هغه هم پکې تذکیر او معاشره شو. صحابه ورته موږ خو دې وژنو وی ما وژنه که نه وژنه خو زه دې قوم نه یم صاحبانو زه بل ځای نه راغلی یم. دلته اوس زنانه و د هغې سره زما مینه وه پیخه دا وشو زه پکې ګیر شوم لږ مې پرېږدي چې هغه وری وګورم. وی چې کله دا ملګرو ور پرېښوده ای دې ور پرې خدا زنانه چې ول د نور صحابه دره ونه ټک ټکی کې وی وشلو. اق زنانه چې کړه ډاله دې په مړی باندې شي نظر ور پرې وته دې غي مشر مینا وا ای سوي دې زنه اغه هم سره پړک بل شو اغه مړ شو. رسول الله رچا دا کر گزاري وی ویل چې یا رسول الله د شي پیخه وشوا دې دې هم سره پړک بل شو دې اغه وی ویل الی سفیکم ای انا په تاسو کې د شي نرم دل سړي خو شي کړي به وي. ما خود له دا قومنده ور کړو چې دا قومي څومره خلک په دې ځای کې دا تاسو ګیر کې ټول اوج نه دا خود بل ملک نه بل قوم نه راغلو دی ولې نه پرې خو. رسول الله تمره مشفق نه هم په خبره کې دا وشو. نبی کریم علیه الصلاة والسلام نکاح وکړه د سفیر رضی الله عنه سره باندې ځای آزاد کړو به نکاح سره وکړه لیکن هم بسری سره ونه کړه. وجه دا و
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله حسن یقلعۃ النظار فتح شو ورته وی ویل چې په خپل ابو باندې پر دې پسنه مخړو باوي دلته صرف عقد وکي نور هم سری وسره ځکه نه کوله کې دې چې د کنانا ابن ربی ابو دې سره پاتې چې دا پاکش کله چې صحابه علاقینه تیر شو نو په دې مقام کې سفیر زلن ها ورته ویل یا رسول الله وزما وینا هغه مسله رااله او پاک شوم زه ام سلمہ رضی اللہ عنہا رااله ویل یا رسول الله زه به تعالی جوړ کوم لکه ناوی د خپل وخت مطابق په سفر باندې ودی لکه ناوی چې خلک جوړي او بل قوم له ودیږي بس زی بوجنتی دی سفیر رضی اللہ عنہا لا ولګو چې کوم بدیجه کې مناسب او بنا ور باندې وکړه معنا دا چې هم بستری په یو کوټه یو خیمه کې کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ایدی بی بی سره د خیمه کې دننه شو ګر چا پیرته صحابه او کړه واشولا سعد رضی اللہ تعالی عنہ ابی ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ شداد رسول الله ماما گانو کیو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کړه د خیمه نه بارو ته مجاهدین له ولید تر اخری وجه سره اغه ویل یا رسول الله وې د دې زنانه چې دا سفینه میږي پلار تا وجلو منی قریزو کې حویب نه خطاب د دې خاون کینانه ابن ربیعه ستا په امر باندې ستا د ترور زی زبیر صاحب اول هغه سخت صدا ورکړه به محمد بن مسلمه ایسا غنه سر قلم کې اقا محمد بن مسلمه چې عمر سے فرمایي چې زر کسان په یو خو غرزو محمد بن مسلمه ورته ځان له میدان کې خوش کړه په غالیبی کې او د دې ورونه او د دې تر زمن تر بوران تا په دې خیبر کې قتل کړه اسنا چې ته ودشي او دا تا قتل نکي ودنه وجني د صحابه سمره مينو د محمد صلی الله علیه وسلم سره سمره مینا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ملګرو تسلی ورکړه چې زه تاسو خپل مرشوله لاړ شي او په دې وخت کې دې په صدق باندې ایمان راوړی دا ان شاء الله مال زړه نشرا کولی او زمونږ الله تعالی رسول الله په تایید کړي چې ارسو د پیغمبر په خلاف باندې غلط نظر او عقیده لري هغه کمې بیګنه نه کومه کې سره ګډیر واقع د شتري شي ویلي لسم په کې به دا وشو دلته سوال راغی چې دې ځکه تقریبا درې نوي کسان د جانب مقابل په خیبر کې مردار شو درې وش کسان څنګه شهیدان شو چې په دې کې دوه کسان هغه د صلح حدیبی ورا کسان اقا بهترین صحابه چې جنت زیر ورکړی شوی دی یو په کې هغه سړی چې هغه دلته ایمان راوړو نو درې نوي کسان په هغه کې وجه شوی دی او درې کسان د محمد رسول الله ملګری شهیدان او به قوی ملګری او هغه ملګری چې رسول الله ملګری بس هغه امت او جماعت نو په دې وخت کې څنګه نبی کریم علیه الصلاه والسلام وعده کاو تمام خلک دا وځي دا وعده ولې دې شو وخت وکي لږ زره باید وقفه شوی وي ځکه هغه لوی قومندانان په دې کې لاړل در ویش صحابه شهیدان کې دل ډېر غړ زورو علماء دې ډېر وجه ذکر کړی دي دوه داري یو زمون حالات دي او بل رسول الله حالات دي زمون په وخت یسو شهید شنو به ځي په زمون کې اوسه کا به صبر وي خپګان نه کار کوي شهید شو څنګه شهید شو فلان خو چې کم سره په قران او سنت باندې دغه بصیرت خلاص شي وي هغه چې کله شهید شي دغه خپلوان نو وي الحمدلله نبی کریم علیه السلام دا وعده په دې باندې باندې کتل ته صحابه څخه په مبنه و ایدی مثال په خارج کې درکستا یو بچی ته چې کله دوبۍ له ولېږي یا سعودي له ولېږي د خدمت لپاره د مزدوري لپاره ټیک د چستانو جدا کیږي او د اجازه کې سوري کې زړه دې په درد کوي خو چې کله الته ورشه دوه تاله ټلیفونو کې او دا خبره وکړه چې ایز ما خپل رډی لري او ناشته منصب باندې زول لګیدم او ډیر راحت کې زېما نو ګوره بچی دې الته خو ته دلته خوشاله نبی کریم علیه السلام د سعد سے امور لمې ویلو وې زمونږ څومره شهیدان دي هغه ټول جنت لا دلته د درویش مجاهدین شهیدان شوی دي خو لیکن جنت ته لاړې شو جنت ته لاړې آیا خفګان اوس پکار دی خوشحالي پکار ده خوشحالي مدا چې محمد صلی الله علیه وسلم دی وعده وکړي دویمه وجه دارا چې په هغه وخت کې در رسول الله دا ودونه شو دا غره ملګرو به تکلف او دا خو زمونږ تاسو کې په وخت کې په تکلف باندې بنا دي صرف دې یو کار باندې څومره خرچه وشي او په دې کې هغه انسانان چې هغه گمراهان دي په جمو جمو باندې ټنګ ټکور مخکې جمو جمو باندې ورستا په دې کې شراب باندې کې یو شبل او بل دا غوي دا وزن ډیر به تکلو په باندې و نو ایدی وجنه نبی کریم علیه الصلوات والسلام د سفیر زنه حسره وادو کې روان چې شم فرض من انشاء الله کې چرته ژوند دیو نو به په دې کې اوسو جهادونه او سو غزاګان نوري وشوي چې پاغه کې فتح څنګه رااله او په کوم کیفیت باندې وشوا ځکه د خیبر په غزا کې رسول الله الله دا تسلی ورکړی و چې دا به ان شاء الله مات زتا له درکوم بغیر د جګړې نه او بغیر د تکلیف نه او دا کوم تکلیفونه چې به کې راځي دا تقدیر کې لیکل شوی و رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې نصیب کړي او الله رب العزت دې موږ تاسو ته قران او سنت بشریت را نصیب کړي.